Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grano Malguru Zoe Malik Tahir Stasu Bakhidmatki, Stasu the YouTube channel Fikra Akhiratna. Malguru Yodil Zuruswal Zamuna Shemire Aksaru Marguruta Dama Salara Chipajumatki, Manzatalarishi Nadina, Ya Mobile Kulopatishi, Ya the Begore Poja, the Mobile Kulopridi. نوکو پدی باندې جمعات کې د مانځ دوران کې رنگ راشي نیو خدای چې د مجګزار په مس کې خلل راځي نو دا مخه خبره لره د د په وجه ډیر مرګور ته تکلیف راشي او کوچا د تاسې به احتیاطي کې اوشي چې موبایل دتنه کولو پاتې شو نو د مانځ دوران کې دی بیا موبایل بندول شي کني شي بندول او څه طریقې دی بیا وکی د دې په مولانا سره تاسو کوڅه دې خبره وضاحت کړو ومنس کې موبایل باندې رنگ راشي او هغه رنگ ټون هغه تاسو لګ تیز غوندې میو ډنګ ډنګ په ګندې سره مونږ خرابې کنه خرابې نو حدیث پاک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې اخر زمانه کې به ډول او سمورې دا جمعه تر ورسی او جمعه کې به دې وازونه راځي نو هغه خبر رښتیا شوې نو کچره چانا اول خوشالۍ مونږ ته درېږي په کار دې موبایل مکمل بند کی که موبایل نشي بندولې دي دا سرنګ دی پوله کې چې سر بدته هغه आवाज رسی او دی پاغه زغ باندې پیګی رنگ باندې پیګی که دا سم دی انسان نه هیر شي دا مونږ په حالت کې بیا دی موبایل بندول شي که رنگ وته تیز راوي فورا د موبایل روباسي او افکی دی او بندې دی نو سر مونږ کې څه فرق نه راځي خو احتیاط دا پکار دی چې سړی د مونږ په مونږ نه مخ کې خپل موبایل دا بندې ځکه مونږ کې خوشو وضو دا ضروری ده او دغه سره د ټول جماعت د خلکو خوشو حضور خدا خراب شي دا انسان به ګناګاریږي نو که دغه انسان ځان وساتي موبایل اف ساتي او یا که پیرنګ راشي نو فورا د خیر د بندې سره مونږ باندې نقصان نه پروسی.